خپلو ټولو مینوالو ته یو ښکلی غونته غزل ډالۍ کوم. امید لرم چې ستاسو به ډېر زیات خوښ شي. د نظم نوان دی عذاب نوی شو. وخت یو ځل بیا لکه منصور پیدا کړم. وخت یو ځل بیا لکه منصور پیدا کړم. زما ګریوانې لاس کې کلک ونیو. ما د وړو پرنګ ټوپونه وخل. ما ویل نظم نظم ممې بوزئ. خو وخت په ځان پسې په ځمکه راښکم. د ژوند وروستي پړاو ته بوی تلمه. چرته چې زه هم لور پرستوم ډېر. چرته چې ما هم د سپوږمۍ رڼا ته د بندګیری شوګیری هم کړې وي. چرته چې ما هم دیوالونه د چا لکه حرم یو بلا کل کړي. چرته چې ما هم زلمیتوب کړی و. چرته چې زه هم مین شوی وم. چرته چې زه هم د بیلتون او تړون د لارې منځ کې ایسار شوی وم. اوس خو مودې وشوې کلونه تیر شو. اوس کو وخت راوستم نو سل آخر. دا همدردي ده کو عذاب نوی شو. وخت کو په ما باندې اوس رحم کوي نو ورته وایه ستا د خیره توبه. خو دا شته سپید رانه کورې کلک. اوس خو د ذات په تیارو ژوند کومه. هاپېرک شوی یم رڼا نه وینمه. سمې وجدان کې تهمتي خیالونه له لمن نیسي له رڼا مې تروړي. زما خو عمر داسې غم کې تیر شو چې اوس دردونو باندې لوبې کوم. اوس خو په خپله په خاورین وجود مې د تکلیفونو تجربې کومه. د غم بلا پسې په خپله ګرځم. ورته د خپل کور ورکه لار خایم. زه پر خرونه د ارمان په اوښکو بلا مودې اوښو ماړه ساتمه. څنګه چې اوږې مار خوري خپل بچوړي داسې د تن په وښو زه هم پایم. اوس د احساس د نور نه خوند اخلمه. وخته په خپو کې لکه خاورې پروت وم. ورته د زنې مې هم لاس لاندې کړو. ما وی په ما باندې احسان مه کوې. ځنګل مخ وخت ما ځنګل ته بوزئ. اوس مو موده پس دلته څه لاره وړم. اوس مې د دې کوسې نه یره کېږي. وایم چې د دې کوسې نه لارې لاړ شم. وایم په دې کوسه کې څه کومه. چرته چې قتل د یو مینې شوې. چرته چې یو مین کلونه مخکې د خلکو د ملا په پیتوه د مینې تور باندې وجلی چې و. بیا یې وجود د سپو خوړو دپاره هغه ځنګل ته غورځولی چې و. دغه منظر چې مې له خیال ته راشي ځان سره خلکو نه پټو جاړمه. دغه منظر کې زه خسان وینم. دغه منظر کې راته ځان ښکارېږي. دغه منظر کې راته ځان ښکارېږي. ستا سلگی سلگی قصرا تلا یاد دا ونو حغا دباران لی ونش پرا تلا یاد دا جوندستا سلگی سلگی قصرا تلا یاد دا جوندستا سلگی سلگی قصرا تلا یاد دا.